الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. فاستحمد الله أن أدرد بنبي كريم صلى الله عليه وسلم عن دي محترم معزز مسلمان نرونو تاست معلومة دا چنن كم تاريخ تي چدا چبس ياش پاكشتم دا ذو الحجي دمشت دا تاريخ تي او تيرشوي كال 1441 سوار لسو يوصل وقتم ختم دو دي. انسان لا پکار دي چه مخ کی چه ستيرشوي دي اغيبان دي فکر او سوچ او دزان سر محاسبه کول او بیاد اغينا رستو انسان چې کله ځان سره فکر او سوچ وکړو چې زما په تیر شوي کال کې ما د الله بندګي ډېره کړې ده او که ما د الله رب العالمین نافرماني ډېره کړې ده. انسان ته الله رب العالمین عقل او شعور ورکړی دی. کله چې انسان په دې باندې ایمان لري چې مرګ شته، دا ایمان موجود دی چې الله رب العالمین به ماله مرګ راولي، او دام د دې انسان عقیده جوړه ده د مؤمن چې کله د توبې دروازه نه یې بنده شوي نو الله رب العالمین د انسانانو ګناهونه معاف کوي. نو په کار ده چې موږ د ځان سره حساب وکړو مخکې د دې نه چې موږ سره حساب کتاب کیږي. رونو د الله رب العالمین هغه ذات چې د اسمانونو مځکې پیدا کړي دي، هغه ذات چې الله رب العالمین ته بیا دا مخلوق ورتونکی دی، هغه ذات چې موږ سره به حساب کتاب کوي، نو دا دنیا د دې ده چې موږ او تاسو د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړو الله نه، او الله رب العالمین په دې زندګۍ کې راضي کړو موږ. زونګ نن دا کوم چې نن بیان دی دا په دې باندې دی چې الله رب العالمین د کوم وخت نه چې اسمانونه مځکې پیدا کړي دي نو الله رب العالمین په دې کال کې 12 میاشتې پیدا کړي دي، او په دې 12 میاشتو کې څلور داسې میاشتې دي چې هغه ته غورا او دغه شان د حرمت میشت ویلې کیږي. په دې میشت کې به د څلور میشت کې به دې کې به جنگونه د جاهلیت په دور کې بندو، او یو په ول باندې به ظلم او زیاتی نه کوو. د اسمانو د پیدایش نه او د مځکو نه وروستو دا تاریخ دا کوم 12 میشت چې په کال کې دی دا د هغه وخت نه چې کوم دی موجود دی. اوس دې نه راځو چې دا اسلامي تاریخ د کوم وخت نه شروع شوی دی او چا شروع کړی دی. دا یاد ساتئ چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې تر آدم علیه الصلوۃ والسلام پورې په هر کال کې داسې هر یو زمانه کې داسې غټې غټې حادثې شوي دي، غټ غټ حادثات شوي دي، او هغه قرآن کریم موږ ته بیان کړي دي. که موږ وګورو د ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام واقعه وګورو چې هغه خپل د خاندان مخالفت
چې هغې به د بوتانو بندګي کوله. دا یو حادثه موږ ته معلومه ده. د ابراهیم علیه السلام هجرت وګوره مکې مکرمې ته. د ابراهیم علیه السلام د خپل زوی ذبحه کول چې الله رب العالمین هغې ته بیا دا قرباني منظور کړله، او الله رب العالمین هغه ابراهیمي سنت تر اوسه پر دې امت کې پاتې دي چې کله هغه ته الله رب العالمین دغه اړه ورکړه او خپل زوی هغه ذبحه کول دپاره بوتللو. ورونو مختصر دې نه راځم چې د موسی علیه السلام هغه حوادث چې هغه سره شوي دي تاریخ په هغې باندې ګواه دی چې د فرعون سره بیا د موسی علیه السلام دعوت، بیا د موسی علیه السلام د کلي نه وتل، په دې باندې چې فرعون لښکر نه پرېښوده، دا په تاریخ کې ورونو غټې غټې حادثې شوي دي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم معجزات چې سړی وګوري سیرت وګوري دا هر یو خبره د نبی صلی الله علیه وسلم د غټو غټو حوادثو هغه تاریخ دی. ورونو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وخت کې دا تاریخ نه و. د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په وخت کې دا تاریخ نه و. کله چې عمر فاروق رضی الله عنه خلیفه شو او ده به خپل ګورنرانو ته امیرانو ته خطونه لیږل او هغې ته به عامر که چې کوم د هغې کې لیکل. ابو موسی الاشعري رضی الله عنه دا ګورنر والي و. کله چې هغه ته خط ورسېدو نو هغې کې خط کې لیکلی شوي او بیا چې کوم د تاریخ څه و شعبان پکې لیکلی و. ابو موسی الاشعري رضی الله عنه واپس هغه ته خط راولږي چې دا کوم شعبان دی، د دې کال دی او که د تیر شوي کال دی. نو بیا عمر فاروق رضی الله عنه ته چې کوم دی دا فکر او سوچ چې د امت اسلامي دپاره یو تاریخ وضع کول پکار چې په دغه تاریخ باندې چې هغې کې د کال د میاشتې او د ورځې هغه وټاکلی شي، د هغه معلومې شي چې د خلکو زندگی په دې باندې هغه تیریږي. عمر فاروق رضی الله عنه صحابه کرام را جمع کړله او ته وایي دا تاریخ چې کوم دی اوس د دې ابتدا په کار ده. مختلفې اراو چې کوم دی دغه شانه افکار هغه ته چې کوم دی جمع شولو. چا وایي چېرې دغه شان هغه وخت نه شروع وکړو چې کوم وخت کې مخکې چې کوم دی کومې حادثې شوي دي، چا به یو یادوله چا بل یادوله، حتی تر دې چې دا هم پکې ذکر شو چېره که دا تاریخ د دې نه شروع چې دی شروع شي چې په مدینه منوره کې د جنگ خندق هغه واقعه چې مسلمانانو ته الله رب العالمین هغه نجات او کامیابي ورکړله، چا پکې دا هم ذکر کړه چې د بدر واقعه نه چې کوم تاریخ وروسته شروع شي. على كل حال د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ملګري خلفای راشدین هغه خلفا چې الله رب العالمین ته په دنیا کې جنت زیری ورکړی و، الله موفق کړ په دې باندې چې د هجري کال به مونږه هغه وخت نه حساب کړو چې کوم وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته چې کوم دی هجرت کړی دی. دا خو وشو چې کال به داغ نه حسابېږي چې کوم وخت نه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم هجرت کړی دی د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته. اوس پکې د کوم میاشت نه شروع کړي چې د کال کومه میاشت چې کوم دی هغه ابتدا کې ولیکي، هغې کوم د صحابه کرام مختلف اراوي او دغه شان اقوالو، لیکن دغه سلور میاشتې چې وي سلور میاشتې چې دې ته اشهر الحرم ویلی کیږي، په کال دولس میاشتو کې دا سلور میاشتې. کومې سلور میاشتې دي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه
دری میشت پر لپسی دی چیو تیولیکی ذو القائدہ او بل تیولیکی ذو الحجہ او بل تیولیکی محرم او یو میشت چکم دی آغا چاگا رجب میشتا دی سلور میشت چکم دی اشهر الحرم ویلیکی گی چی پا دی میشت کی با جنگون آغا چکم دی منو بند بو نو دا دیو جنا بیا صحابه کرامو دا کال نروستو چه دا کال حجری شو دا نبی سلام دا چرت تا شروع شو او نوی کال چه شروع کی گی نو آغا با دا غیمیشتنا چه دا حقی آغی میشتو تا چکم دی دا حرمت میشتی ولی کی گی چه دا محرم میشتا نو ابتدا دا کال پس بانده پا دا غا اشر حرم بانده اشر حرم چاگا میشتی چاگی کی جنگ کول حرامو نو ابتدا چکم دا محرم شو او انتهام چکن د پاشل حرم باندې رااله چې غد ذو الحجه ده الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته په دنیا کې هغه عبادت توفیق راکړي چې الله رب العالمین په غیبه باندې راضی کیږي الله رب العالمین دې موږ استاد ګناونه مابکي الله رب العالمین دا کوم مشر اوتلون کده یا الله رب العالمین دا کوم کال دا زوند پاره د خوشحالي او د عزت او د مسلمان د نصر تو ګرځي یا الله رب العالمین تیر شو کار ګناهونه تمام کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.